همه دا روایت مخکې بیان کو امام خپله بیان کړي دي. امام فاحیو امرنا د مجلس د منبر د امام بړې ټولو نه پیله ذمه داري دا دي چې تاسو چینو تجلیسونه و تحدثونه د مؤمر احیا وکړو. د مؤمر احیا وکړو یعنی دا امام بړې ته تلنه مجلس کې شرکت کوونه امام صادق علیه السلام باندې دا مجلس ګران دی او واجب څه دی سبب څه دی تلک المجالس ویل فاحیو امرنا دې سره د امر احیا کیږي. د امر ټکی چې کوم مجهول راغلی دی مطلب زمونږ کارونه وکړي که نه د دې نه څه مراد کېدلی شي؟ دې باندې تاسو د سوال باندې لږه مخکې دا روایت ختم کو اندا سوال زه کوم چې د اهل بیتو د کلام کې مکرر کلمه امرنا د مؤمر احیا وکړو دا څه شی دي هغه باندې مخکې لږ باندې گفتگو کو څه دې نه مراد څه دي. خو داسې کې امام دا بیان که فاحیو بس منبر ګوره ځای دا نه و خو راغله خبره ګوره امام علیه السلام فاحیو امرنا سره د مجلس کې کوم کسان ارکان اساسی درې دي یو خطیب عالم ملا دغه ذمه داري بیان کا د تا گفتگو هغه دي څه غسه د اهل بیت امر احیا شي. شاعر ذاکر څور پلوی څوره کسان دي دغه کلام امام بیان که تاسو کلام پکار دی د مؤمر احیاږي. کوم دوه شولو دریم څوک دي مخاطبین هغه کسان څخه رسي دغو راتلنه دغو دی شرکت کوونه تجلیسون و تحدثون پکار دی امر اهل بیت احیا کی د دوره لوی گفتگو اوس امام سی رحم الله احیا امرنا امام د ذکر دعا کوي خدای رحم وکړي هغه چا باندې څخه د مؤمر احیا کوي. دا جمله کله وکړه یا فضیل اوس دې پسې د ټولې خبرې وګوره د جمله د امام اوره یا فضیل من ذکرنا چا د مو ذکر وکړ خپله او ذکرنا عنده یا هغه په نږدې د مو ذکر وشول د مو اهل بیتو فخرج عن عینیه خبره چېرته لاړله د هغه سترګو نه خارج شولو مثل جناح الذباب د مچ وزر برابر اوښې لړې غفر الله له ذنوبه ولو كانت اكثر من زبد البحر پروردگار به د دې څوره ګناهي غټولې څه کې بخشش کی ولو كانت اکثر ولو دریا بیخ کې څوره ریګ دی غنه بیشتر کثرت سره ویل نه وي یعنی څه یعنی مجلس هغه دی چې تجلیسون و تحدثون دا د تطهیر ځای دی ځان مطهر هم مطهر شو هم مطهر شو دا ټول نه لوی د دوو میاشتو دغه درس اور هدف دی.